سلامونه د هلمند ملي راډیو درنه اوریدونکو ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. په دې هیله یم چې د خوښۍ جامې پر تن ولرئ او دا وخت مو تر دې دمه په خیر رسولی وي. د ټولنې او روزنې خپرونه ده چې وړاندې کولو ته یې زه فریدالله خیال راغلی یم. درنه اوریدونکو، د نننۍ خپرونې موضوع کاروبار، د کاروبار مهارتونه، کاروبار ته وده ورکول، په اصل کې په ټوله کې کاروبار ته ځانګړې شوې ده چې څنګه کولی شو کاروبار پیل کړو، مهارتونه یې څه دي، څنګه وده ورکولی شو. نن به په دې خپرونه کې پر همدې موضوع باندې بحث کیږي. خپرونه کې را سره د کاروبار ځواک، د مهارتونو او اصولو څخه برخمن ځوان ښاغلی امین الله سعادت را سره مېلمه دی. سعادت صاحب ستړي مه شئ، ډېره مننه چې بلنه مو ومنله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ډیر خوشاله شوم چې زه مو راوبللم او د دې وړ مو وبللم ترڅو مو زموږ سره د کاروبار په اړه باندې مرکه کوئ. ستاسو څخه مننه کوو. په دویم قدم کې د ملي راډیو ټلویزیون د ټولو همکارانو او اوریدونکو څخه هم ځانګړې مننه او کور ودانۍ وایو چې زموږ سره په دې مرکه کې یو ځای یاست. ډیره زیاته مننه کور د ودان. سعادت صاحب، پیل یې که له دې نه وشي چې مثلا موږ څنګه کولی شو سوداګري پیل کړو. کیدای شي کله چې سوداګري کوم اشخاص پیلوي، لومړی که شاید ستونزې ورته مخې ته راشي، دغه ستونزې څنګه حلولی شي بیا؟ سوداګري یا کاروبار پیلول تقریبا ډیر اسانه کار دی او پیلول یې د هر چا لپاره د یو شوق په څیر دی. شوق دی مثلا، خو وروسته د کاروبار چلول، بقا او دغه ساتنه چې ده بیا یو څه ستونزمن او یو څه سخت کار دی. موږ کاروبارونه څو رقمه لرو چې کوچني کاروبارونه هم لرو او لوی کاروبارونه هم لرو. د دې جملې څخه که چیرې موږ لومړی لوی کاروبار ته متوجه سو، که چیرې کس غواړي چې په لومړي ځل باندې یو لوی کاروبار ته ننوځي یا یو لوی کاروبار پیل کړي، نو دی باید چې مخ تر مخکې باید بعض مهارتونه باید زده کړي او بې تجربې او بې کوم مهارت ترلاسه کولو څخه باید چې هیڅ کله دی لوی کاروبار ته ورننوځي. او که چیرې مثلا لوی کاروبار د یو بل چا څخه ورته پاته کیږي، یا د پلار د خوا څخه یا د مشر ورور د خوا څخه لوی کاروبار بې تجربه کس ته انتقالیږي، نو دا هم ډیره لویه ناپوهي ده په دې برخه کې چې به هیڅ کله باید دا کاروبار ونسي، ځکه چې دا کاروبار کیدای شي د سقوط سره مخامخ کې او د منځه یوسي. ځکه چې مخ تر مخ کې چیرې چا په یو کاروبار کې داخل نه وي او کاروبار یې نه وي کړی، نو هغه مهارتونه نه لري، نو کاروبار دې نه پیلوي. زما توصیه دا ده چې کاروبار دې نه پیلوي، مخکې مهارتونه زده کړي او په کاروبار کې دې څه مودې لپاره وخت تیر کړي او تجربه دې ترلاسه کړي. بل چې دي کوچني کاروبارونه دي، کوچني کاروبارونه چې دي پانګه هم لږ غواړي، سرمایه هم لږ غواړي او خطر یې هم کم دی او عاید یې هم کم دی او لږ سرمایه ته اړتیا لري. چې په کاروبارونو کې باید په اول کې باید موږ تاسو د ډیرې حوصلې، علاقې او د خپل ذوق مطابق یو کاروبار پیل کړو. مثلا کوم چې سره چې موږ ډیر علاقه لرو، هغه کاروبار باید چې موږ پیل کړو او هم سخت کار وکړو او متمرکز اوسو او توجه هغه کاروبار ته موږ ډیره باید ولرو. د دې لپاره باید موږ آمادګي ولرو او د کاروبار لپاره لازمي پړاو دی. خو متاسفانه زموږ ځینې ځوانان چې دي دا نشي منلی. په دویمه ورځ باندې چې کله کوم مشکل ورته رامخ ته سي یا مثلا کوم لږ تاوان ورته رامخ ته سي، دوی د په اساس باندې کاروبار پرېږدي او په نیمه کې مثلا هغه کار پرېږدي. نو بیا هم وایم چې هر کاروبار د الله جل په توکل باندې په ټینګ عزم په استقامت سره باید پیل کړو. د دې سره ترڅنګ باید چې د ستونزو باندې هم موږ تاسې بریالي سو، ځکه په هر کاروبار په جریان کې او په پیل کې ستونزې رامنځته کېږي چې هغه ستونزې باید موږ وپېژنو او د حل لارې ورته پیدا کړو. معلومه خبره ده د هر کاروبار پیل څخه مخکې به ستونزې هم رامنځته کېږي چې هغه ستونزې باید موږ پیش بیني کړو، یعنې مخ تر مخکې هغه ستونزې باید موږ وپېژنو او هغو ته د حل لارې پیدا کړو. مثلا تر ټولو لومړی د خپل کاروبار لپاره موږ باید یو سوداګریزه پلان ولرو چې هغه ډېر اړین دی. په دې یعنې زموږ کار د سوداګریز پلان په اساس باندې مشخص کېږي چې مثلا زموږ موخه او زموږ هدف په هغه کې معلومیږي چې موږ څه غواړو او څه لاسته راوړو، په څومره وخت کې باید چې مثلا لاسته راوړو. دا ټول په دغه پلان کې مشخص کېږي. مثلا د محصولاتو یا خدماتو د کوم ډول دي او مالی منابع، مثلا سرمایه غواړي چې دا خپله مثلا یو ستونزه ده چې مالی منابع یا سرمایه ونه لري. د دې د جذب لپاره ته کولی شې د ملګرو، دوستانو
او بعضې د کاروبار د مالکینو او یا د بعضې مالي مؤسسات څخه هم تاسې کولی شئ د مرسته ترلاسه کړئ د کوچني کاروبارونو لپاره. بل چې د رقابتونه او سیالي رامنځته کېږي په کاروبار په پیل کې او دغه په جریان کې که چېرې تاسو دې ته آمادګي ونه لرئ دا خپله یو غټه ستونزه ده چې دا باید حل سي. بل مشکل دا دی چې قانوني اسناد باید تاسې ترلاسه کړئ، د ښاروالۍ څخه جواز ترلاسه کړئ، مثلا نور اړین اسناد دي چې هغه باید ترلاسه کړئ. که چېرې دا ونه لرئ تاسې د ستونزې سره مخامخ کېږئ چې مثلا که ته بازار اړتیاوې او ضرورتونه او د مشتریانو غوښتنې ونه پېژنې په خرڅلاو کې بیا تاسو ته ستونزې رامنځته کېږي، د محصولاتو په انتخاب کې تاسو ته ستونزې رامنځته کېږي. مثلا بل که چېرې په بازار کې قوي سیالان او رقیبان شتون ولري نو ستاسو کاروبار به کېدای شي کرا کړ د انزوا سره مخامخ کړي. په داسې وخت کې باید تاسو د خپلو محصولاتو او یا خدماتو کیفیت لوړ کړئ او نوښت او خلاقیت وکړئ، یعنې داسې یو ځانګړنه په ځان کې رامنځته کړئ چې هغه په نورو ستاسو په سیالانو او په رقیبانو کې هغه وجود ونه لري. او د هر کوچني کاروبار پیلونکی په لومړي کې باید په دې باندې فکر وکړي چې کاروبار به همداسې کوچنی نه پرېږدي بلکې پراختیا به ورکوي او په یو لوی کاروبار باندې بدلوي. نو دا ټول هغه ستونزې مشکلات چې باید مخکې تر مخکې موږ پیشبیني کړو او هغه ته د حل لارې پیدا کړو مخکې تر مخکې د کاروبار د پیلولو څخه. ډیره زیاته مننه ښاغلی سعادت صاحب د دې ترڅنګ کې دا هم راته ووایه چې مثلا د سوداګرۍ لپاره کوم مهارتونه یا پوهه اړینه ده چې یو سوداګر باید دغه وړتیا ولري له ځان سره یې ولري. ډیره مننه. د سوداګري چې ده سوداګري یا کاروبار زده کول دا خپله د زده کړې وړ مهارت دی، لکه څنګه چې مثلا په ټولنه کې موږ تاسې نور مهارتونه زده کوو یا مثلا کورس ته ځو یا مثلا مکتب ته ځو یا پوهنتون ته ځو کوم کاروبار یا کوم رشته زده کوو دا عینا همداسې یو د زده کړې وړ مهارت دی باید چې زده سي. بې پوهې او بې مهارت څخه کاروبار ته ننوتل دا ښه کار نه دی. د سوداګرۍ د پیل او بریا لپاره اړینه ده چې د کاروبارونو په مختلفو برخو کې تاسې باید چې مهارتونه او پوهه ولرئ. لکه مخکې چې مو وویل چې هر کاروبار چې پیلوئ باید مخکې له مخکې د څه مودې لپاره په هغه برخه کې تاسې کار کړی وي او په هغه کې دخیل اوسئ او د کار په هغه کې مثال تاسې په هغه کې مهارت او پوهه ترلاسه کړې وي، تجربه او مهارت مو ترلاسه کړی وي. مثلا که چیرې یو څوک غواړي چې هوټلداري پیل کړي یا هوټل جوړ کړي نو دی باید لومړی مخکې تر مخکې حتما یو 6 میاشتې یا یو کال دغه بل هوټل سره مثلا یو بل هوټلوال سره دی باید کار وکړي، د هغه سره باید دی شاګردي وکړي، معاش نه ځینې غواړي خو فقط دی خپل کاروبار زده کړي. مثلا ما ته دغه ځای څخه ځو هوټل سبا پیلوو، ما ته هیڅ امکان لري چې هوټل مخ ته بوځو، ما تاسو سره به حتما داسې یو کس وي چې هغه مخکې هوټل کړی وي او یا به ما ته خپل مهارت په دې برخه کې لوړ کړی بیا ما ته هغه کار مخ ته بیولی سو. او ځینې نور مهارتونه هم ضروري دي چې باید موږ باید ولرو. مثلا مالی وضعیت کنټرولول، که چیرې په لومړي سر کې ته کاروبار پیل کړې کوم مصارف چې دي هغه کنټرول نه کړي، مثلا عواید دي کم دي او مصارفات دي ډېر دي، نو په دې وخت کې هم تاسې کولی تاسې دغه کاروبار د سقوط سره مخامخ کېږي او له منځه ځي. بل تاسې باید چې بازارموندنه یا مارکیټینګ زده کړئ چې مثلا بازار یا مشتري څنګه جذبېږي، مشتریانو ته خپل محصولات څنګه موږ وړاندې کولی شو، معلومات څنګه ورته شریکولی شو. مثلا اړیکې جوړول باید زده کړو چې د خلکو سره باید موږ صمیمانه او ښه اړیکې باید د خبرو کولو توان باید د مشتري سره موږ باید ولرو. یا مثلا تاسې باید د ټولنې د اړتیا وړ توکي وپېژنئ او د هغوی کې باید بدلون رامنځته کړئ چې مثلا یو ټولنه د کوم شي ته ضرورت لري هغه باید موږ تاسو په دقیق ډول باندې وپېژنو او هغه راواخلو او هغه مشکل په ټولنه کې حل کړو. مثلا د اعلاناتو لپاره باید د ټکنالوژي سره تاسو بلدتیا ولرئ، لکه فیسبوک، د یوټیوب، د ټولنیزو رسنۍ د اعلاناتو په هغو کې د اعلاناتو خپرول دي او دې ته ورته نور ډېر مهارتونه ضروري دي چې باید موږ تاسو د کاروبار د پیل څخه مخکې هغه باید ترلاسه کړو. ډیره زیاته مننه دا چې یو څه اشاره هم ورته وشوه، خو بیا هم که چېرته په څه تفصیلي ډول لږ وضاحت ورکړل شي تر څو اورېدونکي له دغه معلوماتو څخه برخمن شي. یعنې د سوداګریز پلان لرل ستاسو په نظر څومره مهم او اړین دي؟ سوداګریز پلان د هرې سوداګرۍ او د هر کاروبار د پیل او د بریا لپاره ډېر اړین او ضروري څه دی. پلان یوازې دا نه دی چې هغه څخه زه باید یو لارښود په توګه باندې زه کار واخلم، بلکې د کاروبار د راتلونکي پرمختګ لپاره هم هغه ډېر ضروري دی. سوداګریز پلان اړین ځکه دی چې په دې کې موږ خپل د کاروبار هدف واضح کوو او روښانه کوو چې مثلا په دې کې موږ دغه واضح کوو چې موږ څه غواړو او څنګه هغه هدف ته باید موږ څنګه ورسېږو، په څومره موده کې او په کومو ګامونو په پورته کولو باندې موږ
هغه خپل هدف ترلاسه کولی شي. مثلا که ستاسې هدف په 6 میاشتو کې د کاروبار څخه 20% عاید زیاتوالی وي، د دې پلان په واسطه باندې د دې پلان له لارې تاسې کولی شئ چې د دې دپاره مشخص ګامونه او مشخصې لارې چارې وګورئ او د هغه څخه کار واخلئ. مثلا په پلان کې موږ د خپل د کاروبار لپاره د محصول تولید، د بازار موندنې او مالی چارو کنټرول لپاره خاص قوانین او خاص لارې چارې مثلا په هغه کې واضح سوي دي، هغه کې موږ د هغو څخه کار اخیستلی سو. نو د دې په مرسته به موږ تاسې خپل کاري ټیم جوړ کړو او کاري ټیم ته به د هر نفر خپل هغه مشخصه وظیفه به هغه وپېژني، هغه به مخته ځي د پلان د مخې څخه. بل اهمیت یې دا دی چې په دې کې موږ د خطرونو او ستونزو مخکې له مخکې موږ هغه پیژنو. مثلا چې کوم ممکنه ستونزې رامنځته کېږي یا خطرونه رامنځته کېږي، هغه موږ په دې پلان کې مشخص کړي وي او هغو ته مو د حل لارې پیدا کړي وي. نو بعضې وخت اقتصادي بدلونونه مثلا رامنځته کېږي، بحراني حالت راځي، د سیالانو فشار رامنځته کېږي، بازار بې ثباته کېږي. د پلان په واسطه باندې موږ کولی شو دا ټولې ستونزې مخکې حل کړو او په هغه کې روښانه سوي. ډیره زیاته مننه. ستاسو په اند څنګه کولی شو خپلې سوداګرۍ ته وده او مؤثره وده ورکړو؟ ګورې محترم خیال صاحب، کله چې یو کاروبار د پرمختګ کوي یا کوم کاروبار پرمختګ کړی وي، تاسې کولی شئ د هغه کاروبار د مالک سره کښېنئ او د هغو سره ووینئ، د هغو سره خبرې وکړئ. هغه به حتما د الله سبحانه وتعالی سره اړیکه لري. یعنی منظور مې دا دی چې د هر کامیابه کاروبار تر شا یو ښه شخصیت او یو د باور وړ سړی موجود وي. عاید ترلاسه کول یا کاروبار پیلول یا کامیابه کول یا شتمني ترلاسه کول، دا د نړۍ تر ټولو اسانه ترینه او معنوي ترینه کار دی. لازم د کاروبار د پرمختګ لپاره هم نور تخنیکی لارې چارې هم موجود دي چې په کارولو سره موږ کولی شو خپل کاروبار ته پرمختګ ورکړو. مثلا اړتیاوې باید وپېژندل شي. په بازار کې ته وګوره چې مثلا په بازار کې خلک د کوم مشکل سره مخامخ دي، هغه کوچنی مشکل پیدا کړه په ټولنه کې، هغه حل کړه. په دې باندې موږ کولی شو خپل کاروبار ته پرمختګ او وده ورکړو. په دوم قدم کې محصول باید ښه کیفیت ولري او قیمت یې باید چې ډېر مناسبه وي. دا کولی شي مشتري ډېر جذب کړي او هم نور مشتریان هم د هغه مشتریانو په واسطه باندې راجذب شي. په دریم قدم کې موږ باید انلاین هم په بازار کې موجود اوسو، ځکه چې نن ورځ ټوله مشتري په ټولنیزو شبکو کې دی. قدرت نن ورځ د ټولنیزو شبکو په لاس کې دی. په څلورمه برخه کې د مشتریانو خبرې باید چې موږ تاسو واورو او ښه صمیمانه اړیکې باید هغو سره جوړې کړو. د کاروبار د پرمختګ لپاره دا یو ډېر اړین ګام دی چې موږ تاسې اخلو. مثلا تاسې کولی شئ ځانګړی تخفیف وړاندې کړئ او مشتري جذب کړئ. مثلا نور کوم ځانګړتیاوې ورته رامنځته کړئ. بل کولی شئ نوښت او خلاقیت وکړئ په خپل کاروبار کې. یعنې مثلا داسې یو نقطه پیدا کړئ چې هغه ستاسې د کاروبار د نورو کاروبارونو څخه جلا کوي او ځانګړتیا یې جلا او ځانګړتیا ورکوي. مثلا تاسو ته به زه یو کوچنی مثال درکړم. که چیرې په بازار کې یو کروت پلورونکی چې په ګاډۍ کې کروت خرڅوي، نو که چیرې مثلا نور کروت پلورونکي هم وي په بازار کې شتون ولري، رقابت موجود وي، نو که چیرې مثلا یو کروت پلورونکی غواړي چې مثال د سیالانو څخه مخکې شي، نو خپل کاروبار ته پرمختګ ورکړي، دی باید مثلا څه وکړي؟ دی باید زما په نظر باندې مثلا دغه کروت یو څو راواخلي او ټوټه ټوټه یې کړي، میده یې کړي او پلاستیکي خلطو کې واچوي او د نورو کروت سره په بغل کې یې کښېږدي. په دې سره به مشتري توجه هم را جلب کړي او د ده خرڅلاو به هم ډېر شي. نو هغه به په دې باندې کولی شي د نورو خپل دغه کروت پلورونکو چې سیالان دي د سره هغه په هغه برخه کې مخکښ شي. نو دا یو کوچنی مثال و چې موږ تاسو ته یو داسې یو کار باید وکړو، ځانګړتیا باید رامنځته کړو چې هغه موږ د نورو کاروباریانو څخه موږ ځانګړی کړي، متمایز مو کړي. او خپل کاري ټیم ته باید موږ روزنه ورکړو چې مثلا موږ کارمندان لرو، هغو ته باید موږ مهارتونه انتقال کړو، موږ باید هغه ته روزنه باید ورته رامنځته کړو. ډیره مننه ښاغلی سعادت صاحب. که د دې تر څنګ دا هم راته ووایي چې مثلا د بازار په سیالۍ کې څنګه پرمختګ وکړو. مثلا یوې نکتې ته ډېره ښه اشاره وکړه، هغه د کروتو مثال دې ورکړ. یعنې مختلف کارونه مثلا په بازار کې دغسې کار چې هغه بل چا نه وي کړی، د دې تر څنګ نور کوم مهارتونه او لارې چارې دي چې کولی شو د نورو سره سیالي وکړو؟ په مارکیټ یا بازار کې په سیالۍ کې د پرمختګ لپاره موږ تاسې باید چې مخکې ما ته ویل چې یو نوې ځانګړتیا او خلاقیت باید رامنځته کړو. یعنې موږ باید په خپل کاروبار کې هره ورځ حد اقل یو کوچنی کار خپل د کاروبار د پرمختګ لپاره وکړو.
مثلا یو کوچنی هڅه باید چې وکړو، مثلا یو خلاقیت یو بل ځانګړتیا رامنځته کړو. مثلا د مشتریان بعضې وخت انتقاد کوي پر کاروباري باندې، د هغو پر اجناسو باندې، هغه باید ومنل سي او د هغه نظرونه باید او شکایتونه باید چې واورېدل سي. نو په دغه وخت کې موږ کولی سو چې په سیالۍ کې د نورو سیالانو څخه جذب ډېر د مشتریانو ولرو. ښه، ډېره مننه ښاغلی سعادت صاحب. د خپل محصول یا خدمت لپاره برانډ جوړول څومره مهم دي ستاسو په اند؟ برانډ جوړول په عام اصطلاح باندې یا مثلا نوم جوړول یا نشان جوړول یا مثلا یو باور جوړول په بازار کې، دا زموږ د سوداګرۍ ته اوږدمهاله او د ډېر وخت لپاره ګټه رسولی سي. او زموږ محصولات یا خدمات چې دي هغه د هغو ارزښت او د هغه نوم یې لوړولی سي. موږ تاسو په ډېر کمپنۍ یا ډېر برانډونه به پېژنو چې د هغه نوم مثلا په بازار کې پورته سوی دی، نوم یې کړی. مثلا یو محصول دی یوې کمپنۍ تولید کړی دی خو او کیفیت هم یو رقم دی، خو یو نفر چې مثال برانډ لري یا یو نوم نشان په بازار کې مثال پورته سوی د هغو په نامه باندې جوړېږي، هغه محصول ډېر رانیول کېږي په بازار کې، ډېر اړتیا خلک یې ضرورت ورته لري یا یې رانیسي. او هغه جنس چې مثلا کمپنۍ تولید کړی دی کیفیت یې هماغه شی دی، خو برانډ او نوم نه لري، نه پېژندل کېږي، هغه توجه څوک نه ورته کوي او ډېر څوک نه پسې ګرځي. نو د برانډ چې دی ډېر مهم دی. په برانډ په واسطه باندې موږ کولی سو چې خپل قیمت هم بعضې وخت لوړ کړو. مثلا په اساني ډول باندې قیمت لوړولی سو، خو زموږ فروشات په هماغه ډول باندې مثلا مخته روان وي. برانډ یا نوم یا نشان جوړول به خلکو ته دا احساس ورکړي چې ستاسې محصول یا خدمات باوري دي او د باور وړ دي. برانډ یا نشان یا مثلا نوم جوړول د مشتری او ستاسې ترمنځ ښه اړیکه رامنځته کوي او په تکراري توګه به ستاسې محصولات خلک رانیسي. د برانډ نشان دا معنا زه نه ورکوي چې مثلا یو ټاپه جوړول، منظور دا نه دی. برانډ خپله په بازار کې مثلا نوم پیدا کول. تاسو به ډېر برانډونه پېژنئ، د لوښو په برخه کې تاسو کولی سئ چې مثال د برانډو تاسو شاید پېژنئ، مثلا په نورو برخو کې برانډونه دي، مثلا د وریجو په برخه کې یو برانډ جوړ سوی دی، نه تاسو کولی سئ مثال هر څوک هغه برانډ نوم پوښتنه کوي. برانډ یعنې نوم نشان پورته کول په بازار کې. نو تاسو کولی سئ دې سره قیمت هم لوړ کړئ. که چېرې برانډ جوړ کړی وي نو په بازار کې به سیالان هم بعضې وخت تاسو شاته کوي، ځکه چې ستاسو محصولات په ډېر پلورل کېږي. نو برانډ ډېر اړین دی په کاروبار کې. ډېرې زیاته مننه. څنګه کولی شو چې مثلا په سوداګرۍ کې ټکنالوژۍ په مرسته باندې خپلو کاروبار ته پرمختګ ورکړو؟ ټکنالوژي یا ټولنیزې رسنۍ لکه راډیو تلویزیون دی، مثلا فیسبوک دی، یوټیوب دی، واتساپ دی او نور د کاروبار لپاره دا چې دی یو حیاتي عناصر دی او زموږ د کاروبار سره دا ډېره مرسته کوي تر څو موږ ډېر ژر واده ورکړو، یعنې د وخت ضایع کېدو څخه مخنیوی وکړو، وخت سپما کړو او مصارفات د اعلاناتو راکم کړو، اړیکې ښې جوړې کړو، مثلا ډېرې د مشتریانو سره مشتریانو ته خپل معلومات په ښه توګه باندې انتقال کړو، ښه اعلانات ورکړو مثلا د دغه ټکنالوژۍ لارې څخه. نو د کاروبار بیا خصوصا غټ کاروبارونه چې کله څوک پیلوي باید چې ډېره لازمه ده په نن زمانه کې چې ټکنالوژي سره دی باید بلدتیا ولري او د ټکنالوژۍ د بلدتیا سره په څنګ کې باید چې دی د اعلانات د جوړولو مهارت هم ولري، مثلا د عکسونو ایډیټ دی، د ویډیو ایډیټ دی، دا مهارتونه دی باید ټول ولري او یا داسې کسان استخدام کړي په خپل کاروبار کې چې دغه کار مخته ورته بوځي. نو ټکنالوژي په نن عصر کې ډېره لازمي او ضروري شی ده په کاروبار کې. ډېره زیاته مننه ښاغلی سعادت صاحب. کله چې په کاروبار کې ستونزې مخې ته راشي څنګه د حل لارې چارې ورته ولټوو؟ ستونزې خو طبیعي خبره ده چې په هر کاروبار کې رامنځته کېږي. د ستونزو د حل کولو په وخت کې باید چې موږ تاسې د زغم، د روښانه فکر، د آرامه فکر او د کاري ټیم چې موږ تاسې د هغو یو د بل سره د مرستې کولو په واسطه باندې موږ کولی سو چې ستونزې حل کړو. ستونزې ته باید موږ د پرمختګ په سترګه باندې وګورو، باید یو فرصت یو د چانس په سترګه باندې وګورو، یعنی د ځان په ګټه باید ستونزې یعنی وکاروو. ستونزې ته باید یوازې د خنډ په سترګه ونه کتل سي، ستونزې باید د فرصت په سترګه باندې وکتل. کله چې یو ستونزه مثلا په بازار کې رامنځته کېږي ته باید هغه څخه ګټه واخلې. نو د ستونزو د حل لپاره باید لومړی ستونزه وپېژندل سي چې ستونزه په څه شي کې ده، دا باید معلومه کړو چې ستونزه د کوم ځای څخه راغلې ده، د کوم ځای څخه سرچینه اخیستې ده. د ستونزې اصلي علت ته د رسېدو لپاره موږ تاسې باید پوښتنې او ګروېږنې وکړو او د ولې کلمه باید استعمال کړو او هغه ته ځان ورسوو. او دا باید معلومه کړو چې ستونزه څومره جدي ده او پر چا باندې ډېره اغېزه کولی سي او د حل لپاره باید څومره بیړني ګامونه موږ تاسې باید پورته کړو او د ستونزې لپاره بېلابېلې حل لارې وړاندې کړو.
مثلا د خپل کاري ټیم په مرسته باندې نوښتګر نظرونه راواخلو، نوي نظرونه یا مثلا د هغو نظر راواخلو. په دې نظرونو کې باید یو غوره نظر، یو ښه نظر چې هغه د حل لاره وي، هغه باید انتخاب کړو او هغه باید عملي کړو. او له ستونزې څخه باید چې موږ زده کړه وکړو، هغه باید ولیکو، یاداشت یې کړو، تر څو پورې د مخکې چې مثال بیا ستونزې موږ ته په راتلونکي کې راځي، د هغو په اساس باندې باید موږ ستونزې حل کړو. ډېره زیاته مننه ښاغلی سعادت صاحب. په اقتصادي بحرانونو کې څنګه خپله سوداګري خوندي وساتو؟ په بحرانونو یا بحراني حالت یا خراب حالت کې موږ باید لومړی چې تر ټولو ډېر مهم دی هغه د ټولنې یا د خلکو اړتیا باید چې موږ تاسې وپېژنو. مثلا خلک چې په بازار کې که چیرې حالت خراب هم وي، خو دوی به مثلا وریجو، غوړیو، مثلا مالګیو، مثلا بوټو او لرګیو یا مثلا تیلو ته دوی ضرورت لري. موږ تاسې باید لومړی د تیلو دغه د بخښنه غواړم د ټولنې ضرورتونه پیدا کړو په بحراني حالت کې، او هغه باید موږ حل کړو او مشکل حل کړو. مثلا که چیرې بحراني حالت خراب وي که نه وي، هغه حتما زموږ اجناسو ته ضرورت لري او هغه اخلي. او بله خبره ده چې موږ باید په بحراني حالت کې د خپل محصولاتو کیفیت لوړ وساتو، خو قیمت یې لږ راکښته کړو. ځینې تخفیفونه باید چې موږ ټولنې ته وړاندې کړو. د ټولنې په مرسته، د ټولنې سره مثلا موږ تاسې باید چې مرسته وکړو، لاسنیوی یې وکړو. یعنې بعضې وخت موږ تاسې باید پور او قرض هم ورکړو خلکو ته. دا په دې معنی چې موږ د ټولنې لاسنیوی کړی دی او په بحراني حالت کې مو د هغو مثال سره مرسته کړې ده او لاسنیوی مو کړی دی. او کله چې موږ مخکې ځو او ټولنه او خلک زموږ ته دغه همکاري او دغه کومک چې موږ دوی سره کړی په بحراني حالت کې هغه نه هېروي، هغه بیا هم زموږ مشتري پاتې کېږي او کېدای شي نور مشتریان هم موږ ته جذب کړي. ډېره مننه ښاغلی سعادت صاحب. د خپلو مشتریانو اړتیاوې څنګه وپېژنو، څنګه پوهېږو چې دا څه اړتیا لري؟ دغه برخه په سوداګرۍ کې څومره مهمه ده؟ سوداګري ولاړه پر همدغه برخې ده چې مثلا د مشتریانو اړتیاوې باید موږ په دوامداره توګه باندې هغه پوښتنه وکړو، په دوامداره توګه باید هغه موږ پیدا کړو، ځکه چې د مشتریانو اړتیاوې چې د هغه په دوامداره توګه بدلیږي او پېژندل یې ډېر ضروري دی د سوداګرۍ لپاره او د سوداګرۍ د بریالیتوب لپاره دا ډېر مهم شی دی. موږ کولی شو د مشتریانو نظرونه واورو، یعنی خبرې واورو. یعنی مثلا موږ د مشتری سره باید ډېرې خبرې موږ باید ورسره ونه کړو، موږ باید د مشتری خبرې ډېرې واورو چې په دې باندې کولی شو موږ د اړتیا پیدا کړو د مشتری. او بل کولی شو موږ آنلاین ټولپوښتنې او سروېګانې وکړو، مثلا په فیسبوک د لارې څخه د نورو ټولنیزو رسنیو له لارې څخه موږ ټولپوښتنې او مثلا ضرورت پوښتنه وکړو، هغو ته دغه اجازه ورکړو چې مثلا زموږ د محصولاتو په اړه باندې په سوشل میډیا کې نظرونه شریک کړي. او بله خبره دا ده وګورو چې د مشتریانو لخوا کوم توکي په تکراري توګه باندې زموږ څخه رانیول کېږي. کله چې مشتری شکایت کوي، دا معنی لري چې مشکل موجود دی، هغه مشکل باید چې حل شي. د خپل مشتریانو سره باید ښه اړیکې وساتو او صمیمانه اړیکې ورسره جوړې کړو. د دې لارې څخه موږ د مشتریانو اړتیاوې پېژندلی شو، خپل محصولات مثلا مشتریانو ته واضح کړو، تشریح کړو او په اړه معلومات ورکړو. کله چې د محصول په اړه پوښتنې مشتری مثلا مطرح کړي، وضاحت باید ورکړو. د دې لارې هم موږ کولی شو چې د مشتری او د خلکو اړتیاوې وپېژنو. ډېره زیاته مننه ښاغلی سعادت صاحب. کله موږ د سوداګرۍ په پیل کې یو شی بدلولی شوی، ستاسو په اند هغه څه وایي؟ د هر کاروبار په پیل کې باید ډېره توجه وشي. که په پیل کې د بازار او د خلکو مشتریانو او د مشتریانو اړتیاوې په ښه توګه وپېژندل شي، نو ډېر امکانات دا لري چې موږ په راتلونکي کې د غلطو محصولاتو، د غلط موقعیت او دقیق ډول باندې د هغوی اړتیاوې پوره کولو کې موږ پاتې به را نشو. دا کولی شي د ناسم پیل او غلط محصول یا موقعیت یا د خدمت د انتخاب څخه مخنیوی وکړي. یعنې که چیرې موږ مخکې تر مخکې چې کاروبار پیلوو، باید موږ تاسې پر دې شان باندې بیا غور وکړو چې مثلا په راتلونکي کې بیا موږ تاسې ارمان ونه کړو چې کاشکې مې دا کار کړی یا مې کړی نه وای. مثلا په پیل کې باید د خپلو مشتریانو څخه نظرونه واخلو تر څو پوه شو چې دوی څه غواړي، مثلا څه ته اړتیا لري او ستونزې باید څنګه موږ تاسې باید ورته حل کړو. یا مثلا مالي منابع ښه مدیریت کړو. په لومړي سر کاروبار مې شروع کړی دی، مصارفو تر عوایدو ډېر دي، دا خپله کاروبار د منځه وړي او بیا ارمان لري. مثلا دا بل د ټکنالوژي په اړه باندې ناپوهي، مثلا په لومړي سر کې یا په کاروبار په جریان کې موږ ټکنالوژي سره موږ ارتباط نه نیسو، په راتلونکي کې موږ تاسې که چیرې بیا ارمان مثلا وکړي چې ټکنالوژي سره مو کار کړی، اوس موږ ډېر مخته وای تر دغه وخت. او که چیرې مثلا لکه مثلا د ویب پاڼې جوړول یا د آنلاین مشتریانو جذبول او داسې نور، یا د برانډ په جوړولو باندې باید موږ تاسې کار وکړو په پیل کې. بیا په راتلونکي کې موږ تاسې باید ارمان ونه کړو چې کاشکې مخکې تر مخکې برانډ جوړ کړی وای. نو دا ټول هغه موارد چې باید په لومړي سر کې د کاروبار باید هغه
بله ډیره زیاته مننه ښاغلی سادات صاحب. د خپرونه کې نور وخت هم نه لرو، که وروستۍ پوښتنه یې دا چې مثلا د یوې سوداګرۍ ټولنیز مسؤلیت څومره مهم دی؟ کله چې مثلا یو څوک بازار ته د کاروبار لپاره راوځي، نو همدا یې ټولنیز مسؤلیت دی چې د یو خلکو ته د خلکو ضرورتونه پوره کړي، مثلا په ښه توګه باندې او ستونزه حل کړي. یعنی کاروباري یوازې هدف دا نه دی چې عاید ترلاسه کړي یا پیسې خپل جیب ډک کړي مثلا، بلکې د ټولنې د چاپیریال او اقتصادي پرمختګ هم دغه مسؤلیت دی. لکه پانګوال کولی شي او مسؤلیت یې دی چې تر څو پورې د محلي ټولنو په وده کې د مرسته وکړي، لکه د بېوزلو سره باید د مرسته وکړي، د روزنې او ښوونې او روزنې په برخه کې دی باید چې زمینه مساعده کړي، روغتیایي خدمات دی باید وړاندې کړي، د چاپیریال ساتنه باید د کاروبار په وخت کې دی مثلا وکړي، لکه د کارمندانو جذبول او د هغوی استخدامول، هغو ته معاش ورکول، او باید سوداګري د قانون او د ټولنې او د کلتور سره سمون ولري. دا ټول مسؤلیتونه چې یو سوداګر په سوداګرۍ کې لري. ډیره زیاته مننه. کور د ودان د هلمند ملي راډیو درنو اوریدونکو، دا و د ټولنې او روزنې خپرونه. تر بیا ښې چارې، لوی علامه مل شه.